راتلون په دې ډز کې دا ټول کار د صدر اکبر خان زیارت ګل صدر اکبر خان جناب دې ته خو ډیر د غیرت کارونه کول الله پاک دې وبخي دا سه دوست اړخلهونه بخي تاسو خو ډیر ډیر زیات تکلیف دي د شپې به سملم یوازې بیگا شپې له څوک راغلی بیگا جان حبیب راغلی بیگا جان حبیب راغلی تر کورو ډرامه دار ته ووایه که نه په دې سوشل میډیا دې ډېر درز غوبل تاسو شروع کړلی دا سړی په رښتیا چا تو ته خېژول دی که داسې ډرامه ده غیرت کارونه کول الله پاک دی وبخي دا سه دوست اړخلهونه بخي تاسو خو بول ډیر زیات تکلیف دي د شپې به سملم یوازې دا خو به ډیره ګرانه یې بیگا شپې له څوک راغلی بیگا جان حبیب راغلی مارګرو په انسان باندې الله پاک هر قسمه وخت راولي زه به تاسو ته یو خبره وکړمه دې ته به موږ وي چې دې لور ته دې پرتګیا واغوستو وه نو دې به موږ ته په جواب کې کانزل وکړو بیا به دې ته به موږ وي چې پښتانه دې وشرمول نو دې به بیا به وي چې پښتون د هره ټیزه پیدا دی یو دې ته زدایمه چې په یو حال خو چې دی که نه صرف الله پاک دی دې ته زدایمه چې نوره بس که توبه وباسه ملګرو پاتې دا بله خبره شوه دا وایي چې د اوشا چاویش چیرې نو موږ په دې څنګه یقین وکړو دوی څه وخت مخکې چې دا ډرامه کړې وه چې موږ په ګاډي کې تللي وو په موږ چاډه دې کړې او دا اوشا چې سر نه پټۍ تاو کړې وه او وایي د علیشانه چې سر نه لږ ټکه ختلې دي نو زه تاسو ته وایم هغه بیا دوه ورځې پس بیا راغی او دا وایي چې ما د دې خلکو نه بې وقوفه جوړول نو بیا څه ورځې مخکې چې هغه ټه ږیره ده وخارېله وایي زه چې جنۍ بوتلم او ما له نشه راکړه او زما نه دا ږیره په زور وخارېله نو بیا چې دی راغی وایي دا ما په خپله خارېله نو تاسو مرګر وو اوس په دې خبرو موږ یقین وکړو تاسو خپله خبره چې د زړه په کمنټس کې لاندې ولیکه چې دا دروغ دی او که دا رښتیا دي بند کړه لکه دا شی بند کړه